زه به تاسو ته نن د واړه اختر مونځ طریقه ښیم. مختصر شان نو غور سره دا ویډیو وګورئ. نو واړه اختر چې کله نیت کې نو نیت کې به دا وایي زه 2 رکعاته واجب لمونځ کوم د شپږو تکبیرونو زایدو سره او دی حاضر وخت او حاضر امام پسې الله اکبر. بیا به دینه پس پہلا رکعت کې امام اور مقتدی دواړه تکبیر تحریمه یعنی الله اکبر وی. نو امام اور مقتدی دواړه به یعنی ثنا سبحانك اللهم او دا به دواړه وی. هغه نه پس په امام اور مقتدی دواړه امام به الله اکبر وی اور مقتدی به الله اکبر وی، لسونه به پرېږدي. بیا به امام الله اکبر وی، مقتدی به ورسره الله اکبر وی، لسونه به اوچت کی، بیا به پرېږدي. دریم ځل امام به الله اکبر وی اور مقتدی به الله اکبر وی او بیا به لسونه وتړي، یا به پرېږدي نه سر بیا به لسونه وتړي. هغه نه پس به بیا امام سورت فاتحه په بلند اواز سره وی، بیا یو سورت وی. بیا هغه نه پس رکوع یعنی سجده وشي. بیا دویم رکعت هم داسې به وکړي چې امام به فورا سورت فاتحه چالو کی اور هغه نه پس به بیا یو سورت وي. سورت نه فورا بعد به امام اور مقتدی دواړه امام به الله اکبر مقتدی به ورسره الله اکبر لسونه به پرېږدي. دویم ځل به امام الله اکبر مقتدی به الله اکبر لسونه به اوچت کی، بیا پرېږدي. دریم ځل به هم امام لسونه اوچت کی اور مقتدی به ورسره لسونه اوچت الله اکبر به وي او لسونه پرېږدي. خو څلورم ځل به امام الله اکبر وی، مقتدی ورسره الله اکبر خو لسونه به نه اوچتي، فورا به رکوع ته لاړ شي. او رکوع نه پس یا سجده وشي. بیا دا دویم رکعت. دا د واړه اختر مختصر طریقه دی.